बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यौम तर्जुफुल अर्दु वल जिबालु व कानतिल जिबालु कसीबम महीला इन्ना अरसलना इलैकुम रसूलन शाहिदन अलैकुम कमा अरसलना इला फिरऔन रसूला। सूरत मुज़म्मिल आयात नंबर 14। मख के आयात की जिक्र शू कि हबीब सबर कवा ला खलक ताब से खबरें कई आजान दिन पडड़ा कब जान डड़ा कोलो माना प्रेद दई लरा पप्रे खुदो खिस्तो सरा अव्या बकमर अस्तिदाज़म का उलड़ जीगी और दागरून बहुम उलड़ जीगी। यौम तर्जुफुल अर्दु वल जिबाल कलच उलड़ जीगी दाज़म का और उलड़ जीगी दागरुना वकानतिल जिबालु और शिव दागरुना कसीबम महीला पशान दागा डेराए दशगो। महील माना चिखपा के दे अखबर सड़ी दागे दलान दे नशे गिलाड़ी शी पशान दागा शुग चबईगी बा या आगा नरम अशगा चागा बहीगी। इन्ना अरसलना इलैकुम रसूला तख़वीब दुनियावी और आगे सर सबब द गज़ाब ज़िक्र कई यकीनन ले गले मंगा तो ए हबीबा रसूलन अस्ताज़े रसूल शाहिदन अलैकुम बयान कौन के अलैकुम इन्ना अरसलना इलैकुम अल्लाह यकीनन मंगा ले गले देता सुत रसूल शाहिदन बयान कौन के अलैकुम तासुत दीन या खुदा खिताब मुशरिकीन दे उम्मत तरे या खिताबात नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते उकड़ल उस वही दामंगा रसूल तासुत दर ले गले दे कि तासुत जमा दीन अव बयान नहीं या शाहिद माना शहादत कौन के हल तब शहादत के आखिरत की या शाहिद माना बयान कौन के दाल्ला दीन कमार सल्ला लगसम चिमले गले इला फिरऔन रसूला फिरऔन त रसूल माना कलच दे जुमात जोड़ शो ब्याबद जालिम सर मुकाबला राजी पासा फिरऔन रसूला न नाफरमानियों कड़ा फिरऔन द रसूल फाखज़नाहु अहज़न वबीला न उनी वमंग अगलरा परानी वल सख्त सरा ब्यामदा से रागीर को परागीरो लो सख्तो फ़कैफ़ तत्तक़ून उस तख़वीफ़ उखरवी ज़िक्र कई मौजूदा मुशरिकान था कतासुद दे रसूल मुखालफत हो कई न दाल्ला द गज़ाब नयर हो कई अगना और अज़ाब दाल्ला न बच के दे नशई यो तर्जुमा दा फ़कैफ़ तत्तक़ून सरंग ब बच्चे तासो यौमन द गज़ाब द अगरज़ना इन कफ़रतुम कतास दुनिया के कुफर और शोर को ब्या बदा गरज नसंग बच की गई
دویم ترجمہ کیفا فکیف تتقون سرنگ یری گئی تاسو ان کفرتم کتاسو انکار کوئی یومن دا غرزنا فکیف تتقون مانو سرنگ یری گئی کہ دا اللہ خلاف کہ ناروا اب هوا یار مخه تملو یا رس برتا دا وېدا خود ذات دروغ وای معنا انکار ته کې او یارا مخه تم رس دلو یا او دا بکیږي او دا بکیږي وې پکای پته تکون دا څنګه یارا دا چې مخه تم دادی او دادی او کې غلط کارونه یومن اغرز ذکر کئی دا سے رز دا یجعل الولدان شیبا اوبا گرزئی دا رز معشومان لرا کماشومان وے شیبا بڑاگان یا خدا دا رز اگدوالی تا اشارہ دا چی دمرا اگدا رز بئی کچر تا معشومان وے ناغو بک بڑاگان شیوے یا یجعل الولدان شیبا مانا اوبا گرزئی اللہ معشومان بڑاگان یا خدا حقیقت باندے عمل لے معشومان باہم پدا غرز بڑاگان شی بیا بخبل حالت توافت شی یادی توی غلا سبیل الکنایا اے دمرا مصیبت بئی دومره مصیبت بئی که چرته معشومان وی نو هغه به هم په دغه غرض بوډاګان شوي یا اشاره ده اوږدوالي ته نشاپوري دي ځای لیکلي دي و یو سړي توره ږیره وه د شپې اوده شو چې سهار راپاڅېد ویښته سپینو نیم نو بیا ته خلکو تاسو کو چې دا سو وجه دا ما په خوب کې قیامت لیدل او د قیامت هغه هیبتونه مې ولیدل هغه مې دا حالت جوړ کړی مالا په خوب کې لیدل او هیبت یاره به دومره وا ګیره سپینه شی وا آسمان با بدا غرض باندې شلیدون کی او دا دا الله وعده دا او دا با الله پورا کوي کان وعده مقبولا دا وعده دا الله پورا کیدون کی ان هذه تذکرہ اس قرآن لا ترغیب ور کوي ان هذه تذکرہ یقینا دا تاسو چې سواوریدل دا ګوره یو خسته بیان دی ان هذه تذکرہ یقینا دا صورت دا ګوره یو خسته بیان دی فمن شاء نسوک چغواړي هدایت اتخذ الى ربی سبیلا نو دینی سی خپل رب تا لار درسیدو لار د خپل رب ته ونی سی کنا سبیلا مان لار درسیدو ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك اوس د آیاتونو ډېر رست نازل شویو بعضی وی مدینہ کې نازل شوی دي او د مخ کې نس هغه کړي دي خو خبر ادا دا نس نه کړي تخفیف کړي دي ذکرست ور سره لفظ د تاب راغې فتاب علیکم معنا مخ کې لازم غنیمه هغه پورا کې یا کم دنی مینا یا 200 پورا کې الله تخفیف راوستو چې نه دا مقدار پورا کول لازم نه دي او دا غي د بار بیا وجه ذکر کوي سبب زکه بعض در کې بیماران دي بعض به تجارت کوي بعض به jihad کوي د شپې بستړي دا اندازه کول تاسو تداوا پتا سو لازم نه دي
ان ربک یقینا ربستا یعلم فؤاد انک تقوم ادنا چې یقینا تو پاسه عبادت دفارا ادنا ډیر نږدې من ثلثی الليل مقدار د 2 حصو د شپې ونصفه او تپاسه عبادت دفارا نیمه شپه وثلثه او ته پاسه عبادت دفارا درې مېسا وطائف من الذين معك او پاسی او ټوله د مؤمنانو نا عطا سرا استعمال ګرځیا کې مؤمنانو یو ټوله هم پاسی صحابه کرام پاسی د شپې د الله عبادت بیکو او حدیث کے راضی دنیا کے کا پسخے گئی نہیں چاہتا مو پسخے گئی لیکن 2 کسانو تا پسخے گئی چا کورونو تا او د چا لباسونو تا او د چا زامنو تا او د چا مالونو تا مو پسخے گئی دا بس عارضی سيزونه دي نن سړی غریبی نو بل راز مالداری او څوک مالداری نو غي غریبانان شي د چا صحت ته مګورا ها کو پسخے گئی نو 2 کسانو تا پسخے گئی یو هغه کس ته پسخې گئی چې الله ول علم د قران ورکړي او د شپې او درځي او اولاد دې او مسکه او الله کتاب اغل ولي او دیم بل هغه سړی له الله مال ورکړي دې حلال او دې پنیک زایونو کې هغه خرج کړي وای که پسخې گئی نو دې 2 کسانو ته پسخې گئی نو ډبچا د پسخې گئی ما فضیل ابن عیاض رضی اللہ رحمہ اللہ فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ فرمائی کله چې یو سړی ته الله د روزي د نیول توفیق ورنکو او د شپې د تهجد واسي ولنه دی ور کړي وای فالم پوشا چې دا سړی بد نصیب دی چې د شپې الله ته درېږي نه مان تهجد نه کوي د شپې الله ته درېږي نه او بل دې روزه نه نیسي وای پوښه چې دا بد نصیب سړی بد نصیب ورخه او جعفر رضی اللہ تعالی عنہ روایت ته او امام نبی علیہ السلام نا اوریدلی نبی علیہ السلام فرمایلیو ان فی الليل ساعتا یقینا پشپا کې خامخا یو وخت دی موافقت نه کوي دغه وخت سره یو سړی مسلمان او دې د الله نه غواړي خیر د دنیا یا خیر د آخرت مگر الله د پاره دا ور کوي او دا ګوره هر شپه کې دی هر شپه د انسان د قدر دا خو چې څوک قدر وکي او چې څوک قیمت پیژني هر شپه د قدر دا او چې څوک داغه قدر وکي او قدر او پیژني نه هر شپه د قدر دا وطائب من الذين معك او باسی او ټوله د مؤمنانو نه معك تا سرا اے نبی علیہ السلام هم پاسې دو نو ملګری هم پاسې دو قیام وکړو کنا والله يقدر الليل والنهار یو الله دې چې پورا انداز کوي د شپې او درځي اے الله انداز کوونکې دې د شپې او درځي مانا الله د شپه او ورځ انداز کړی دي او تا ټول دنیا لور کړی دي اے ټول بس لګیا اے سار نر اپا سے او د دنیا سوچ مو دے د دنیا فکر مو دے بس دغه کې لګیا یو نو داو نشو او داو نشو او داو نشو او داو نشو داو نشو داو نشو کې سړې دار سپری دی او تنزي او ګره بیا هم د دنیا سکارونه شي ویني داو لاوشو تی پاتی شی دا غشان اے کارونا تی نا دا غشان پاتی شی او دیتی نروان شی او دخ کئی تر اخیرہ پوری یار داو نشو او داو نشو او داو نشو بس دا چکر دینو خواہ وی دا ندی شوی او دا ندی شوی بس دا خبری دنیا علمہ اللہ تا معلوم دا اللہ تو حسوہو چه نشی زبط کوله تاسو شپا
معنا طاقت نشي لرل د حساب د شپې چې دا نیمه دا درې مدا ګران ارزاګه عالم الله تبارک الله ته معلومه ده الله توسو چې تاسو بشمار نشي کوله مانا تاسو نشي ضبط کوله شپا فتاب علیکم الله در باندې اسانی راوستا رب غد سکل سرخا فقرؤون الولی ما آغا مقدار تیسرا جی آسان وی تاسو تا من القرآن دا قرآن نا ایچ سمر لستیشی فی اتبار دا اجزاء سرا یو صورت لولی نلولا کنا سورت آسان بھی بس لولا ہاں علما اللہ تا معلومہ دا فواد اللہ ان سیکون منکم مرضا چی پتاسو کی بیماران ہمشتا اللہ تا پتہ رہا چی تاسو کی بیماران بہمی وآخرون یوبل اڈل دا یضربون فی الارچ غی سفر کئی بزمکد اللہ تجارتنا کئی یبتغون من فضل اللہ طلب کئی اغی فضل دا اللہ وآخرون او یو درے مڈالا ذکر کئی یقاتلون فی سبیل اللہ اغی جنگی کی دا اللہ فلار کے دا سبب ذکر کنا سوک در کی بیماران دی او سوک پا سفر و روان دی ستڑستو مانا بیئی او سوک کو جہاد کی دی نفقرؤ الولی ما تیسر منہو آغا چی آسانوی تاسوتا منہو اید قرآن نا ما تیسر منہو الولی جسم رضا آسانوی فی اعتبار دا وقت سرا 15 منٹ ادرے گے 60 منٹ ادرے گے گھنٹہ ادرے گے چسم را ادرے دیشی ندم الوالا فقرؤ ما تیسرا چسنگ دتا آسانوی نو آغا شان لولا خواقیم الصلاة فابندی دما زکوئی وآتو الزکاة او زکاة ورکوئی وآقرض اللہ قرضا حسنا او ورکڑا کوئی اللہ تا ورکڑا پہ اخلاص سرا ورکڑا کوئی اللہ تا ورکڑا پہ اخلاص ایچ ورکڑا کے نو اللہ تا ورکڑا پہ اخلاص سرا کوا ورکڑا کے نو ورکڑا اللہ تا پہ اخلاص سرا کوا وما تقدمو او آغا چمخ کے کوئی تاسو سشیل انفسکم دپارا دخپل زانونو من خیر سنیک عمل تجدو غند اللہ اوبا ممید آغی غیوز اللہ سرا ہوا خیرن دانی کی لیگل بہتر دیدن لیگلنا و آزام اجرا او دانی کی ڈیرلو یا خبر ادا پہ اعتبار دا اجر و ثواب سرا واستغفر اللہ اللہ نہ بخن غاڑے واستغفر اللہ اللہ نہ بخن غاڑا واستغفر اللہ اللہ نہ بخن غاڑے ان اللہ یقینا اللہ بخند اللہ نہ غاڑا او یقینا اللہ غفور الرحیم بخن کون کے او مہربان دے ان اللہ یقینا اللہ غفور الرحیم بخن کون کے مہربان دے ان اللہ غفور الرحیم یقینا اللہ بخن کون کے او مہربان دے واستغفر اللہ مانا چنیک کار دیو کو نوغی پسی استغفار بیاوایا نبی علیہ السلام دا ہر فرض مسجبے ہو کو دریزل استغفار او صحابہ کرام بہم دا شانوے یقینا اللہ بخن کون کے مہربان دے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین آمین آمین